ارتس صدمخه بیام ناس ته مشران او صاحبانو ته او ځوانانو ته سلامونه لیکي لي ترامات وایم زاک برشان یک زاد او زما د نورمندانو د طرف څخه او شراغلی وایم ملک د سید عمر او مؤمن خان د طرف څخه چې دواړه زمان دي ټول ملمنو ته شراغلی وای زاک برشان یک زاد او ټول ملمنو ته شراغلی وای او ترما جو عمر خان چې د سید عمر او مؤمن خان لار دی زه یو څو غزلی وایم اجر رمضان را دعوت کړې ستاسو لپاره کوشش کوو ستاسو د طبیعت غزلی وای یو څو غزلی اجر رمضان ملګرو خواهش کړی دی او اسماعیل کرباغی هم دنې دی زما بعد به اسماعیل کرباغی خپل چانس تیر کړي زه غولاوی څه بیمارم وم خو اجر رمضان پر موږ ډېر قدر احترام لري بس د اجر رمضان د ملګرو په خاطر رالو د ټولو په اجازه سره دا غا ولا غزل بیا د ټولو ملګرو اج صاحبانو مشرانو فرمایش دی د اجر رمضان دوزی و دندوالانو فرمایش دی او کلیم خان خلجم دا غا فرمایش دی Let's see what
همیشه رات سرن یزمان نصیب داش نید دل دل رو پنصیب سو تفرت سباندی خفا یزمان نصیب داس فين كالي دين الفغاد كده دا چا دا فار در زمستا دا فار داس فين كالي دين الفغاد كده دا چا دا فار در زمستا دا فار داس فين كالي دين الفغاد كده دا چا دا فار در زمستا دا فار استرگو تور چادر و شاوی آتت دا سنگار داغ سنگت دا سنگار استرگو تور چادر و شاوی آتت دا سنگار داغ سنگت دا سنگار زان جوڑا و دا آشکانو در زاد پار در زمستا دا پار زان جوڑا و دا آشکانو در زاد پار در زمستا دا پار دستن کانی دیدن فغاڑ رد چا دا پار در زمستا داسپن کالی چستا پغاڑا وینم سا دل بارا سوکم سا دل بارا داسپن کالی چستا پغاڑا وینم سا دل بارا سوکم سا دل بارا ترگیرا وڑا و پنین دشیدہ دفار در زمستہ دفار ترگیرا وڑا و پنین دشیدہ دفار در زمستہ دفار ناس بن کانی جینن فوڑا ردچا دفار در زمستہ دفار Thank you.
عشق فتان كدر سرواي أرغلينا أرام يلمزر جينا أرام عشق فتان كدر سرواي أرغلينا أرام يلمزر جينا أرام أبي سلام ويل يرنك على دبارة كرزة مستا دبارة أبي سلام ويل يرنك على دبارة كرزة مستا دبارة